دا یو ډول ارواح دي. په تور جادو باور لرونکي په دې عقیده دي چې پلرونه او نیکونه یې په مختلفو شکلونو دوباره راژوندي کیږي. هر کال د جنورۍ په 10مه د نړۍ له مختلفو برخو څخه خلک بینین ته ورځي چیرې چې د تور جادو نړیواله ورځ لمانځل کیږي. دودیزه نڅا او نور محفلونو کې خلک د دغو جادوګرانو سره یوځای کیږي. د څارویو قرباني کول هم د دغو مراسمو یوه برخه تشکیلوي. پرودنس اموسکبو له کوچنیوالي څخه پر تور جادو باور لري. د هغه په خبره نوموړی اوس له ارواحو سره ارتباط نیولی شي. هغه دلته د ګمبادا په نوم خپل معبود سره ارتباط کې دی. کله چې موږ دې ته د پسونو، وزو او چرګانو قرباني ورکوو نو هغوی پاڅیږي. بیا موږ د هغو ټولو شیانو لپاره له هغوی څخه مننه کوو چې هغوی زموږ لپاره کوي. ګمبادا زموږ حفاظت کوي او د ژوو لپاره نور هم ډیر څه کوي. اوس موږ غواړو له هغوی څخه مننه وکړو او غواړو چې هغه ټول کال همداسې زموږ حفاظت وکړي. دا اوس چې موږ څه وکړل هغه موږ هر کال کوو. لویدیځ افریقایي هیواد بنین د تور جادو مرکز ګڼل کیږي. پر وودو یا تور جادو باور کوونکي په ټوله نړۍ کې شتون لري، خو بنین د نړۍ یوازینی داسې هیواد دی چې دا پکې د حکومت رسمي مذهب دی. یوازې دا نه بلکې تور جادو پر مود یا فیشن هم اغیز کړی دی. داسې تصور موجود دی چې د وودو یا تور جادو پیل د بنین له سویلي ښار ویده څخه شوی دی. د استعمار په دور کې دا ښار د غلامانو د تجارت مرکز و. له دې ښار پورې تعلق لرونکي غلامانو خپل عقاید د نړۍ نورو برخو ته هم له ځان سره انتقال کړل. د بنین اتباعو د اسلام او عیسویت له یوځای کولو څخه یوه نوې عقیده جوړه کړې ده او اوس پرې عمل کوي. پرودنس د تور جادو د ښوولو ترڅنګ د ویده په یو کلي کې د فرانسوي ژبې تدریس هم کوي. هغه نن له خپلو زده کوونکو څخه پوښتنه کوي چې هغوی د تور جادو په اړه څه فکر کوي. Ma première rencontre avec les vaudous, c'était un peu frustrant parce que je vais dire que je n'ai jamais vu ça. Et la toute première fois que je vois, je fuis d'abord, oui, en courant même. Bon, ça n'a pas été un peu facile, mais j'ai au moins adhéré à ça quand même. استعماري قدرتونه، حکومت او مذهبونه د یوې اوږدې مودې راهیسې وودو جادوګري بولي، خو پرودنس په دې نظر دی چې له وودو او عیسویت سره یو ځای ژوند کول ممکن دي. زه په تور جادو باور لرم. دا ما د مختلفو عقیدو درلودونکو دوستانو سره له لیدنې نه منع کوي. ګیون زما په څیر عقیده لري او زمین عیسوي دی. ورو ته هم د عیسویت پلوی ده، خو موږ ټول سره وینو، یو ځای وخت تیرو او ګډ پاتې کیږو. تور جادو نه هم اسلام او نه هم عیسویت له بنین څخه ختم کړای شو. د نورو لویدیځ افریقایي هیوادونو په نسبت په بنین کې د مختلفو مذهبونو پیروانان ژوند کوي او هغه هم په سوله ییزه فضا کې. خو د دې ویل مشکل دی چې آیا لامل یې تور جادو دی او که بل څه.